په دې هیله چې ژوند به مو ښه روان وي او تاسې به زښته ډېر پکې خوشحاله یې. له ژونده به خوند اخلئ، د مینې په لټه کې به یې، د خوشحالۍ په لټه کې به یې، او څه چې لرئ له هغو نه به ډېر زیات خوند اخلئ. دا چې موږ ته دا ژوند ډېر لږ راکړل شوی دی، دومره لکه چې سترګې پټوې او بیرته یې لوڅوې، دومره ایله موږ او تاسې پې پوه شو. نو بیا پکې ولې د خوشحالۍ، مینې، ښه ژوند کولو او له نورو سره د مرستې کولو لټه ونه کړو؟ راځئ نن در سره یو څو خوندور ژور لیدونه، خوندور ژور لیدونه د خوشحالۍ، د مینې او ژوند شریک کړم. خوند به ترېنه واخلو، په شریکه به خوند ترېنه واخلو. او تاسې هم که دا وړ خبرې لرئ له ما سره یا زما په میسیج کې یا په کمنټ کې هرومرو شریکې کاندئ. که ویډیو مو خوښه شوله نور ملګري هم ورته راوګورئ، لایک یې کړئ، یو کمنټ راته پرېږدئ. زه ډېر زیات پرې خوشحالېږم ځکه تاسې ټول په ما باندې زښته ډېر ګران یې او ستاسې هره خبره ډېر زیات ارزښت راته لري. او ویډیو د سره شیر هم کړئ. نو راځئ چې دا خوندورې خبرې د زړه په غوږونو سره واورو. او سترګو یې سترغلي نه درلودل، دوه شونډې وې چې خندل یې. او ډالۍ هغوی ته ورکړل کیږي چې وړ یې ګڼل کیږي. خلک لکه د چایو پاڼې ترڅې په خوټېدلو اوبو کې وانچوي، اصلي رنګ یې نه معلومیږي. او ژوند نن ته وایي خوند ترې واخله. خوشحاله ژوند هله پیلېږي چې زړې کیسې باد ته ووایې او بیا یې هېڅکله نه له ځان او نه له جهانه سره شریکې کاندې. ډېرې ژمنې ډېر غمونه وي، ژمنې د ترسره کولو د تومنې په کچه پکار وي. دا د ژوند راز دی، زده کوونک به غواړي. د عقل دښمن هم عقل ښه ګڼي او بې عقلي نه خوښېږي. عقل د هر چا خوښ دی ځکه چې د چا په کار کې کار نه لري، د زورورو خوی پکې نشته. او هغوی چې هیڅ څه یې نه وي زده کړي د هیرونګ لپاره هیڅ څه نه لري. د نورو عیبونه لټول د یو چا تر ټولو ستر عیب ګڼلی شي. او هر ځای چې د مینې لیک وي زما او ستا د مینې نښه به وي. هیله د هغه څوک پیدا کړي چې غواړي تا پیدا کړي. ذهن کله هم خالی نه پاتې کیږي. منفي فکرونه چې ترې پاک کړئ مثبت یې اتومات ځای ډکوي. او منفي احساسات له لږو پیلېږي. هر څومره چې پام ورته کوئ او انرژي ورکوئ هماغومره سترېږي او غټېږي. ته مه ځه، همدا زما لپاره تر ټولو ښه ژوند دی. د سترې زړه ته د ورتللو ډېرې لارې وې، ما مې سترګې د سترګو له لارې ورولېږلې.
او پرته له تا ساعت را باندې کال تېرېږي. نو ته اوس فکر وکړه چې ورځ به څرنګه تېروم.